خواږه لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن مهمو خبرونو ته له مینه یوټیوب چینل څخه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت پخوانی مرستیاله ایلیس ویلز امرلا سالی د خبرو په ځواب کې ویلي چې ډیورن په نړیواله کچه په رسمیت پیژندل شوې کرښه ده او باید افغان سیاسیون په دې اړه بې ځایه خبرې ونه کړي. د سولې د خبرو په درشل کې د ولسمشر لومړی مرستیال وایي طالبانو ته د دښمن په سترګه ګوري او هیڅ وخت به تر خپلو ارزښتونو ورتیر نه شي. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي ویلي چې د شهیدانو د ارمانونو پوره کولو په موخه باید روانه جګړه ختمه او بین الافغاني خبرې ژر پیل شي. عبدالله عبدالله وایي چې په هیواد کې د اختلافونو د حل لار جنگ او تاوتریخوالی نه، بلکې خبرې اترې دي او له همدې امله غواړي له طالبانو سره د دښمنۍ پاڼه نوره وتړي. ولسمشر غني وایي د هیواد د شهیدانو کورنیو ته د رسیدنې لپاره برنامه لري او ټولو اړوندو ادارو ته یې امر کړی چې د هغوی حقونه او امتیازونه ورکړي. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر او مذاکراتي ټیم مشرانو له خلیلزاد سره لیدنه کې د بندیانو د خلاصون پروسې پر ژر وروستي کېدو او د مخامخ خبرو پر پیلېدو ټینګار کړی دی. د کابل ګارنیزیون او کورنیو چارو وزارت له خبرداریو سره سره نن د کابل ښار ځینو سیمو کې د مسعود پلویان د موټر له کاروانونو سره راوتلي وو او ښار کې هوایي ډزې کولې چې ځینې کسان یې د امنیتي ځواکونو لخوا ونیول شول. هغه شپږ تنه بندیان چې فرانسه او استرالیا یې د خوشي کولو پر وړاندې غبرګون ښودلی وو پرون خوشي شوي او د یو ضمانت په توګه به قطر ته لیږل شوي او هلته به ساتل کېږي. د پنجشیر ځایي مسؤلین وایي چې د دې ولایت د ابشار ولسوالۍ په قلعه تری سیمه باندې د وسلوالو طالبانو برید د امنیتي او دفاعي ځواکونو لخوا په شا وتنبول شو. د ولسمشر لومړی مرستیال امرلا سالی وایي د سولې په اړه د ولسمشر غني دریز د احمد شاه مسعود دریز دی او ولسمشر ورته دا خبره بار بار تکرار کړې ده. د جمعیت ګوند اجرایوي رئیس جنرال عطا محمد نور د وږې میاشتې د 13مې نیټې په اړه خپل پیغام کې ویلي دي چې احمد مسعود جګړه غوښتونکی نه و او د سولې لپاره یې جګړه کوله. پاکستان کې د یو کان ښویېدو پېښه کې لږ تر لږه 19 کان کیندونکي مړه شوي دي. راپورونه وایي چې دا پېښه د پاکستان په شمال لویدیځه سیمه کې د خیبر پښتونخوا په مهمندره کې د مرمرو ډبرو په یو کان کې رامنځته شوې ده. د افغان سوداګرو زرګونه کانټینرونه سوداګریز توکي لا هم د پاکستان په بندرونو کې بند پاتې دي. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې دم ګړۍ د پاکستان په سمندري بندرونو کې د افغان سوداګرو تر 15,000 کانټینرو پورې سوداګریز توکي بند پاتې دي. د هند بهرنیو چارو وزیر جای شنکر ایران ته د سفر پر مهال ویلي چې هیواد به یې د چابهار بندر پراختیا کې له ایران سره همکاري لا ډېره کړي. هندوستان ټایمز ورځپاڼې د نوموړي له قوله ویلي دا بندر چې افغانستان لپاره هم مهم دی، دوی غواړي له ایران سره د دوه اړخیزو همکاریو پیاوړتیا لپاره د یاد بندر پراخولو برخه کې همکاري لا ډېره کړي. خواږه لیدونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک خدای سپارم. د الله پامان.